السلام علیکم دوستانو هیله چې جوړ روغ یاست تر دا وخته پورې مو هر څه په خیر لیدلي وي او خوند مو پرې اخیستی وي د طیارې څخه مو د کجکي بند ولیدی د کندهار څخه زما سفر مو ولیدی اوس به راسو د مځکې له لارې به کجکي ووینو او وبه ګورو چې څه روان دي او کجکي څنګه